Suni! Suni, Rasha! Rash! Rash! Da, mă! Las! Luni! Luni, Rasha! Rasha! Luni! Lasă-mă! Bismillah ar-Rahman ar-Rahim! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh! Zem stas rod stas margre parahat raza یو سو کلیمیتر بلار کې خپل علاقې نه نو بوسې تر کوش مینه زمونږ په دې علاقه باندې چې روت بغوند کې بایيږي او زمونږ یو کلیوال یو ورور وړي بای را سره مرګره دي ا ډېر مننه کوم شکریا ادا کوم هغه سکوتری را وستیو نو وای دا زنه ورم چې کوم دې ډیرو خیري ا د انسان په زبان باندې پیږي او دا خصوصي د تلچا د جرمن را وستی دي جرمن نه توپیه و تراوستی دا او توپیه و تراوری دا اینا دا خصوصی دا جرمن نراوستی دا دا اوازون هم تاساوری دری چی او تی سونی دی نومی کستی بل دونی دی او بل دونی دی دا خصوصی نومو دی تا دالی کری دی ولی خانا پا دیوا دی تسو چو خوری چی دا نو خیر دی یرا پرحد رضا رو را دا خو بس خاص روټۍ نخوري و چابل څنګه لکه مونږ چې ځان له څه خوراک کو دا اکه خوراک کی صحیح ده د دې مثال سجینو دا چرګان نه سجین دا اکثر زیاتره خوري او سره کلی ګوخه خوري او ما ګوخه هم نخوري دا او بل مایا نه ډیر خو مایا خوري د دې ډیر خرچه ډیر ګران ده یار دا ولا خرچه ډیر ګران ډیر زیاته خرچه ګران کنه اوس ول لس روټۍ راوړل دلته تکي رس په پرتی خیل مت نه کوي او بل شو د بس دا پر حضرت رضا بھائی دا کتری دی یار نو خود دې خرچه ډیره ګرانه ده صحیح ده څومره خرچه دې راځي یاره بس مړه چې موږ ځان له څو خرو هغه ډبل خرچه دا کوي چونکی میګه دې شوق دې وسه دې شوق نو سر ډیر زید دې شوق مجاز نشته لکه بالکل دا سې زه سهار وخت زه مو ماخام به تم د شپې کور ته راشم دا مته په انتظار ناشته ورخه زه مړو ما بالکل ډیر زه تنه نو په چار داس روټي نه خوري چې نه خوري ار څور واچو ته پراته به نه نو نه دی ولا ډیر مزه داري چې یا دا بس د دنیا دنیا وا دنیا سودي کې خز دې کول دنیا نر دا دنیا نر دی دا سونی خز ده ها دا ډیر وړو کې دي تقریبا څلور څلور کیلو یو وزن دی او څنګه مطابق به دا یو سپری چې کوم دی د ریټي یار دې چې قیمت نشته دی خو زه نه خرڅوم نه نه مثال ته د اندازې مطابق چې پاکستان کې دا خو پاکستان دا په 50 لک روپۍ هم خلک شوقي نه اخلي دی خپل شوقي نه یا دا هم نه ما ته پریمیلا شو مرګری په تحفه کې راځي دا وا او دا لمبوي څومره ټیم بات یاره دا خو زه هفته کې دوه درې پیرې لمبو ما خو چې روزانه دا د اوبو سره ډېر خوشحاله یم دا صفایي خیر هم ساتي صفایي خیر ساتي په ګرمۍ کې ډېر خوشحاله کو په خنۍ کې ډېر خوشحاله په خنۍ کې ډېر زیات خوشحاله په ګرمۍ کې دې ته به اکثر پکې لګوم دا زما وانت کې می جاده دې دم په خنۍ کې د ځان له تقریبا کده ته وخه ما 50 غز او 80 غز دا ځان له کور کې وسیږي ها دا چې څونه کولاو زه دې په خوشاله والله زه خو ما خو چې ودی دا زه اوس په پر دې خوشاله چې انسان خوشاله تو کې کوي دې بالکل نه بس دا خوشاله خو چې په خبره ده چې ته وې چې هغه ونی سبب سي ورزي ډاری زه ته هغه کو ته یو کا ونی سا ونی سا ونی سا اے اے مزه راشه ډونی راځه ونی سا ونی سا ونی سا ونی سا ونیسا ونیسا راشا راشا ڈونی اے سونی راشا راشا سونی الا بچ راش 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 شرینا بچ ها اس پہ تصو دا تاسو وخت تر دا د ودی خان چې کوم دی سپیدی زمنګ گاونډی کیږي د 100 کیلومتر کینان بات پرو دے او دا ته خصوصي د جرمنی نه چا تو پر هغه غدي واسي کومنګ سوچ په دې باندې ورته او خپل ژوندۍ سوچ په دې باندې ورته نه د ګرانا ته واچو مونږ ان د څومره خې دین انسانان نه خو به شک انسانان نه خو به شک
الله پاک عقل ورکړی دی خو د انسانانو سره سره زناور دی څومره عقل ورکړی دی تاسو پرې سوچ وکئ او دا خصوصي پورې چا د توپره وړې وه او د کم ځای نه ورته وړې وه د جرمني نه ورته وړې وه نو زما خو په خپله باندې ډېر زیات خوښ ول دا چې د سپو سره ماندلی وي او دا مې ډېر زیات دا د لسو پنځلسو ورځو بچي چې راوړي دي او دا ډېر زیات وړوکي زموږ سره دا دوی شوي دي نو تاسو دا وکتلو چې ځناور ته الله پاک څومره عقل ورکړی دی نو اوس ما پر هات رضا تراک دی دی خپل ونې پورې اجازت. السلام علیکم.